Boy. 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 Bebê. É bebê. اوف ماي جاد ها بچی ستانه ور وخت نه دیشتا ته څه کار کوي بچی زه پالیش کول کوم زه پالیش کوم زه بچی الله بخیر دی ها بچی خو نه کی موږ پوره کوشش کوم چې ستانه مو دلته خیر وي ښه دی به هغه مشه ایس پروا مې ساته ښه دی اتفا اشه بچی زباچی تنهش زموشت د کینه شام اته پکې نه دا بلنه نه دا مریض سکندیشن ایکسپایر دی
اخو ما ترى لازم شيء اكسباير ده بس يدو يدو بس سكاس مش لا ولا لا كارون بس هنا ساغان وايت فاير اه مش لا باغ غفور رحيم دي اه على مولي من بابا راضي زبط لو بتي موري يا موري يلا سمو دا موري رزق خشي موري اكتر سبيل كمان موري رزق خشي اه وشي بين الكل موري بخير بي رزق خشي خطة مور خيال ساعتها وزرعوا اسپایر دا د خکیدو نه دا خو ار کوټه ما شوم دی کدا سی ورته وی نو خدای مګه زری پلاون نه شوی یا الله باقی ته مړی مړه سبلي بايش كمان داري قشتا Thank you.
اهو يا سمكي لازم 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 كيف ماشي؟ اكتسب لماما سينيور اهو يا سمكي تمات دير تاكل ماشي مكاني وما شاء الله تعالى خويا دير البي اس ان ذاك الليل وماشي وخبرات من سبع سبعكم تستامور اكسباير ترسب إسپاير سمدلار با ترسب سپوينجو او ياسا بچي دا إسپاير مطلب داري چستامور مكمل ختم دا دا دي در اغيدو چانس بالکل نشتا که زمامانی نو دا مورد كورتا بوزا داکتر صاحب زما مور په یني مرشي داکتر صاحب زما د مور د مقصود په دې کې پتا دی شي زما مور بدل دي زما ما خام راځم دې چې زره ګورم ترسوچ استامور جوان دیوی زبین آج کم ترسوچ پکی ساغلی استامور با پاس بطان کی ترخم مکوا سبا چی تکو تنرشا او ما خام دینا مور خبر اخلا سبا چی یا اللہ دا سبا از ما عشق دیوا چولم باچا دا باچهانی خدایا یا اللہ ترحمو کی بدی ماشوم بندی موی خودی سے ماما کوا یا اللہ زمانا مور ماما کوا موری کتم رشکی بے وزر سکو ما موری زبیر ما خان بیا رزم زکریا یو پالیسی نشته چې سبا یې پالیسی تو عدل روانه آره پالیسی روانه ای ما شو راشه را سبا یې لګي پالیسی کړه اګه ما سره ټیم نشته بیا وشي ورې پالیسی ار سره ټیم نشته زرو کیګا
ټول پیسې والا د مامو ډېره بیمار ده. لا بچی تر ډیر خوش نصیبه او الله پاک تاسو کرشمه خودله چې زیم حیران کړم ستامور سر په خپل خپو وګرځیده ورشه بچه من کېده ستا لپاره خدای پاک ماله نوی جون راکړه.